Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum Ranu Malguru. MR Pakistan Pashto Learning Channel again with another informative video of Microsoft Excel CountIF Function. دا یادو ساتئ چې د CountIF په ذریعه به تاسو د یو کرایټیریا یا د یو کنډیشن کاونټینګ کوئ شماره به کوئ د CountIF په ذریعه باندې چې هغې سره اس پلس شي نو تاسو به ملټیپل کرایټیریاز یا ملټیپل کنډیشنز چې کوم دي شرایطو د هغې کاونټینګ شماره کولی شئ. سپوز دا موږ سره یو رف ډیټا ده دا زموږ کرایټیریا ده یا کنډیشنز دي چې د جین د منس د دې آیټم د دې کیمرا په دې ایسټ ریجن کې زه کاونټینګ کوم چې څو پورې دا ریپیټ شوی دی. کلیر شو؟ د دې کاونټینګ ماته راکړه. نو کاونټینګ به څنګه وباسم؟ ډفرنٹ ملټیپل کنډیشنز دي زموږ سره. زه به ایکول ساین واخلم COUNT چې زه کله واخلم نو دا CountIF سره چې دا به ډبل کلیک کې کرایټیریا رینج 1 رینج 1 زما لپاره دا دی. ټیک شو؟ دا رینج 1 شو. کامه به والې په دې کې زما کرایټیریا دا ده کومه کرایټیریا رینج 2 په دې رینج کې دا زما رینج 2 شو کومه او زه پکې څو ګورم کرایټیریا دا زما کرایټیریا شوه. بیا کومه کرایټیریا رینج 3 دا زما رینج 3 شو. کلیر شو؟ کومه او په دې کې زه کوم کنډیشن کوم کرایټیریا ګورم دا ریجن دی دا پکې زه ګورم دا به کلیک کوئ. تاسو دلته اوس وګورئ ښه جین راغی کیمرا ایسټ کې درې پیرې کاونټینګ ماته راکړه شماره یې راکړه. څنګه دي دا جین چې کوم دی دا فرست شو دا جین کیمرا دا سیکنډ شو او دا جین کیمرا دا ایسټ دا تھرډ شو. کلیر شو؟ دا یادو ساتئ که دلته کې اوس مطلب زه ټایپ کوم چې را فیب راکړه جون راکړه بیا دې ځای کې آیټم چینج کوم بیا ریجن چینج کوم لږه به ګرانه شي. ځان ته اسانه کې په دې باندې ځان ته چې کوم دی ډراپ ډاون ولګېد د ډیټا ویلیډیشن ایکټیو سیل دا واخلئ ډیټا ته راشئ ډیټا ویلیډیشن راشئ د ډیټا ویلیډیشن نه د اني ویلیو په ځای باندې لیست واخلئ دې ځای کې کرسر ودروئ سورس کوم دی دا جین ګورو که نه جین کوم ځای کې دی جین په دې کې دا ورته کمپلیټ سلیکشن والے دا دې ځای نه اوکې کې په دې ډراپ ډاون ولګېد دا فلټر ټایپ راغی دلته ایکټیو سیل بیا واخلئ دلته ډیټا ویلیډیشن ته راشئ د دې ځای نه لیست ته راشئ دلته کرسر ودروئ کیمرا کوم ځای کې دا سلیکشن کمپلیټ واخلئ. کلیر شو؟ دا اوکې کې بیا دا ایکټیو سیل بیا دا واخلئ ډیټا ویلیډیشن ته راشئ د دې ځای نه بیا اني دا لیست په واخلئ سورس دا ریجنز کوم ځای کې دا ریجنز دلته کې دي دا سلیکشن ورته واخلئ دا اوکې کې دلته اوس ګورئ ښه په دې هم ډراپ ډاون راغی په دې هم راغی په دې هم راغی دلته کې زه ودرېږم د دې ځای نه ځم چې د دې جون د منت آیټم کوم دی ما سره په جون کې کوم آیټم دی ما سره کیبورډ دی که نه د دې آیټمس کې ولا کیبورډ واخله ایسټ ریجن دی بالکل ایسټ دی او درې کاونټینګ یې ماته وکړو. نو څنګه دی ګوره جون کیبورډ ایسټ اوس وګورئ ښه د جون فرست دا شو سیکنډ چې کوم دی دا شو کلیر شو او تھرډ چې کوم دی دا شو کلیر شو. نو د دې ډراپ ډاون په ذریعه که تاسو سره ډیټا زیاته وي نو تاسو یې په اسانتیا سره کتلی شئ. اوس بیا ګورئ ښه دا هم یادو ساتئ دې کې تاسو یونیک نیمز هم اخیستی شئ چې دا ریپیټ پکې نه راغلی بار بار. خو په دې جین کې که زه اوس وګورم که نه جین کې د چارجر سیل څومره شوی دی نو جین منت مې واغشته د دې ډراپ ډاون نه چې کوم دی دا چارجر سلیکشن به وکړئ. کلیر شو؟ او ریجن یې الریډي دلته کې ایسټ دی دا دوه راغله نو دوه څنګه راغله د جین دا وګورئ ښه جین کې چارجر یو دا دی او بل کوم د چارجر په جین کې یو دا دی په جین کې چارجر یو دا دی. نو تاسو د دې ډراپ ډاون په ذریعه باندې په اسانتیا سره هم کتلی شئ. او دا یادو ساتئ چې CountIF تاسو ته به ملټیپل کرایټیریاز یا د کنډیشنز کاونټینګ درکوي شماره به درکوي او CountIF په د یو کنډیشن یا د یو کرایټیریا کاونټینګ شماره درکوي. CountIF ویډیو الریډي هم په دې MR پاکستان چینل باندې اپلوډډ پرته ده تاسو کتلی شئ. ډیره مننه. ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. السلام علیکم.